اوبه نسته نالۍ نسته روډ نسته سکول نسته نو چې د یو کام په یویشتمې صدۍ کې سکول نه وي په یویشتمې صدۍ کې هسپتال نه وي نو دا کومه څه ته راګټه کېږي دا کومه څه ته را پر مخ باندې ځي ها که هغه خبره زما ستا په ذهن کې ده چې پښتانه کام د کولونګو د بیلچې دپاره ځي بیا خو نو چک بیا صحیح مجلس بیا چې په سمه طریقه ته روانې بیا په کارې کې راغه صحیح خبره دا زما او ستا سره کستن دا کار کړی دی ایسا دا یې کستن دا سره کړی دی هغه کم کسان چې در وښول چې په لاس یې در کړه که د مذهب پر نامه وو که د قوم پرستۍ پر نامه باندې پښتانه ته چا دونه نقصان نه دی ورکړی ایسانو دغه دوو کسانو په پښتانه کام ته نقصان ورسول دا ما هر ځای دا خبره کړې ده درټیم ولې په دې چې ته خپل د بچي دپاره سوچ لرې ته خپل د کور دپاره سوچ لرې ته خپل د ځان دپاره سوچ لرې ته د یو عزیز د بچي دپاره ولې سوچ نه لرې ته د همسایه د بچي دپاره ولې سوچ نه لرې ته د هغه بچي سوچ ولې نه کوې چې ستا دپاره جنډه لګوي چې ستا دپاره روډ بندوي چې ستا دپاره په اور ګډې شي نو خو پکار دا وو چې دلته سکول جوړ وه خو څلوېښت کاله د هغه دوې پاچاهانې پر د هغه علاقه باندې چې بي بي سکس ولو څه پر راغلی ستوی په وټو راغلی ستوی په متت راغلی که نن الله یوسف درته ناست دی الله یوسف هېڅ هم نه دی قوم دی خاندان دی ځان ته دی لیکن کړه هېڅ هم نه دی که دی شایسته دی په تی شایسته دی او که تی شایسته یست په ده باندې شایسته یست څوک ناراضي زما ستا حالت بدلولو دپاره ما او تا په خپل حالت په خپله بدلوو څه ته رایې بدلوو په قلم بیې بدلی په یووالي بیې بدلی په اتفاق بیې بدلی دا ووټ چې ما او تا کاغذ یې بلو دا کاغذ نه دی اجسان دا ستا د ژوند د بدلون پرچی ده لیکن ما او تا دا پر چی سره ډیر غټي لوبي وکړي ډیر غټي لوبي وکړي دا څنګه سره دیم وکړلې دا کام سره دیم وکړلې د علاقې سره دیم وکړلې د صوبې سره دیم وکړلې خپل د بچانو سره دیم دا لوبو دا پر چی تا خو به اعتماد پر کړی تا به اعتبار پر کړی لیکن د په هغه ووټ کاروبار خپل خپله بنګله خپل جایداد خپل ژوند خپلې زندګۍ ته ترجیح ورکړله په تا کې نه کړله چې تر کړی والله نن به دلته هسپتال نه وای نن به دلته روډ نه وای نور چې کم مراشونه مو نو هغه به مړ ځان په یو شته مساته کې خلک ځون چې دی نن سبا دا یو موبایل دی کمپیوټر دی نیکس دی دا دی روان نن به ستا په سکول کې دغه شیان روان نن به ستا بچیان دغه ایسته کول قرآن خو پرېږده کتابونه پرېږده ایزانو کوم قومو چې تعلیم خپل کړی دی قلم یې خپل کړی دی هغه قومو ډېره ترقي کړې ده ډېر پر مخ باندې تللي هغه دغه د پرچۍ په حواله باندې ده دغه پرچۍ چې ته چا ته ورکړې دغه ستا د ژوند د پدېتونو دا کاغذ دغه روډ جوړېدی دغه روډ یو چا پن نو چې دا روډ بند شي نو خو پرته د هغه علاقه ده د هغه خلک دي زما سپین ږیری زما خوندې زما مندې تا بچیان تا کله پر دغه روډ باندې تېرېدل ګټه د چا ده زما خو په نه دا دا رایسور خوبه نئی دا دا چی برور نایست آقا خوبه نئی دا دا چول دا علاقه پا آوالا بنده اولا بول اسکوتا رو دولو بجا تل اسکوتا
داغه طرف داغه علاقه که ایزان دو بو مسئله سوه دا حالانکه ازا ستا دا چیم نماینده نیم سا نماینده دادای سوک درباشه وی چی سوک دیم دیگیم بیا هم قسم دادا کارونه و گوره جمش کارونه و گوره قسم هر علاقه که جمش چوبنان لگیجی جمش لردونه دی جمش نالیانه دی جمش سوریش فاوانه بندیزی بالا اسپتال په والا باندې دی بالا دوه کالجان دی دا ټوله چې دی زه د جام کمال شکریا ادا کوم دا نه زما د پاټۍ وزیر الله دی یا زما د پاټۍ دی صدر دی یا هغه یو سوچ لري یو فکر لري یو ویژن لري هغه د هغې علاقې په والا